بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زہ حبیب الرحمن ساسو دے پروگرام کوربا تاسو ټول ته شرخ لاس وایم د پیغام ټیوی په دې پروگرام عزم او اراده کې. یقینا امید لرم چې تاسو په دا پروگرام ډیر خوشوي او څنګه چې تاسو خبره چې په دې پروگرام کې موږ هغه ځوانان راولو کم چا چې په ډیر لږ وخت کې ډیر څه ترلاسه کړی دي, کم څه د ژوند مقاصد دي هغه دي ډیر په اسانه توګه ترلاسه کړی دي, هو کم هغه مشکلات چې کم د دې په ژوند کې دي یا کم د دې په ژوند کې راغلي دي د مقاصد لاس کې دوه پوري هغه دي په څه رقم دي ته څه حل راایستلی دي او هغه حل دي به نن موږ سره په دې پروگرام کې هم بیانوي. کم چې په تیرو پروګرامو کې ځوانانو و ډیرو ډیرو شاستو سوالو ته جوابونه ورکړي دي او یقینا تاسو لیدونکو ته ډیره زیاته فائده به رسېدلې وي د هغه سوالو او د هغه جواب وسخه. نو نن هم زموږ سره په دې خواږه پروګرام کې ډیر شاسته ډیر خوږ مېلمه چې کوم دې پروګرام ته راغلي دي د ډیر لیر ځای نه راغلي دي هغه زموږ سره موجود دي. د دې استعراف محتاج نه دي محترم شیر زمان کاکړ د ډیسټریکټ لورلای څخه راغلي دي او د کوم تعلیم حاصل کړي دي د تویل کیږي بی ٹی ڈی یعنی بیچلر ٹیکسٹائل ڈیزائن او دچ موجوده کم کار کوي هغه په یو ان جی او کې دی کم چې موجوده توای په یو موسسې کې کار کوي هغه تویل کیږي آهن یعنی ایک هنر ایک نگر. کم چې موږ په پښتو کې ویل سوچ د چا چې په چا کې چې یو هنر وي او دغه سره سره چې په دې کې خدای تعالی کم یو پټ صلاحیت یې ځلې وي دی د هغه د پاره کار کوي هغه مخترولې. نو دغه سره سره د چې کم په دې ان جی او کې دی د کار دی پروډکټ ډیزاینر یعنی د خپل شوبې سره په کم کې د تعلیم حاصل کړ دی. تاسو ته شرح لاس وایو مهرباني. امید لرو چې تاسو به جوړ روز دا پروگرام ته رسیدلی یاست. ګوردن ما خزه د پیغام ټی وی چې کوم دوی ماته د شرغلاس ولې دی دا شکریا ده کوم او د دوی سې کوم ماته د موکرا کا او زبر د کوم دوی اعظم اداره اراده سي ده او د دې باره چې د کوم پروگرام جوړ کړی دی د دوه د پاره بس ما خپل سې کوم سوچ سمجھ کوم ما په زنګ سې کوم خیالات دي هغه بزه دوی ته وړاندې کوم یا به خپل الوبز جوړته وي. ډیر مننه شیر زمان صاحب. شیر زمان صاحب دا هغه پروګرام دی چې په کم کې د ځوانانو ډیر مشکلات وي ډیر ستونزې وي چې کوم د دې سوالونه وي هغه موږ کوشش کوو چې تاسو کم مجلس سي دي تاسو په ژوند کې څه راغلي دي هغه دي په ژوند کې چې کوم هغه رکاوټونه دي هغه دي جندلې رسي. نو موږ ډیر خوشاله سو چې تاسو دا پروګرام ته موږ سره رالست. شیر زمان صاحب تاسو نن پر کوم مقام یاست؟ زه دا ټیم سي الحمدلله ز پر کوم مقام يم. زه اهن د یو انجو ده چې هغه د بلوچستان د هند کراس په باره کې یعنی د کلچر د ثقافت په باره کې پښتو کې موږ هغه ته په هان وزو کوي ثقافت. شه زمان صاحب کتا سو دا زموږ و ناظرین ته زموږ کوم ګران لیدونکو ته هغه ته دا شی ورښوي چې د انجو څه کار کوي انجو څه ده د هان سي خاص طور پر سي هان سي کم دی دا د یو کلی د په هغه پسمنده کلی هغه شونر چې اکلی ولا ته دا نه معلومه چې داسما اونر سي کم دی پر بلای ستا باندې کم پر ډیر غټ اعلی ستا باندې تاسو نه قیمت لري سونه پایده لري. نو زموږ د ارګنایزیشن سي دی یا داسمو سي کم یو دفتر ورک دی یا داسمو کم سي جو موږ ورته وای دا کوشش کوي چې پسمنده کلی ته دوی لاړ سي حالته وګوري دا غځای په کم سي ځوانان دي یا ځوانان خاص کر زموږ سي کم ټیکسټایل ډیزاین دي دا یو کپړو باندې ډیزاینینګ کول یو ثقافت یو ثقافت باندې کار کول دي کلچر سي کم په انګلیش کې ورته په پښتو کې موږ درته وایي ثقافت د ثقافت سي کم مال پروډکټ سي کم دي کم ډریسز دي کپڑے سي موږ ورته خاص کر لکه کاکړی وښ کمی سي دي او ساسه د دوی کم بیګونه سي دي کم سي دوی الته هغه دغه علاقه چې کوم انجونی ځوانان انجونی دی یا ځوانان کوم الکان چې کشه د کاری کوي هغه په دې شی باندې نه خبر چې د مشکې شه د کاری د مشکې کوم ډیزاینونه دي د صرف دوی په خپل پښ کې محدود ساتل نه لیکن موږ اوس د خپل ډیزاینر مده کوشش روان کړی چې دوی ته نو ډیزاین هم ورکوم او سی اکل مې کښې د کاری د فوختک مزورته یا ګلابتون ورته یا خامک کار ورته یا کنداري سټیچز ورته سټیچ ورته یعنی کم هغه کنداري کالي شاغستل کې را کنداري غاړي شي وي یقینا هغه ډیر زیات هي قیمتي به هم ډیر قیمت ولري بالکل وس دټنس مو یو پروډکټس کم داس مو ټوټل یو شی کمپلیټ سي مکمل فارم کرا سي لکه کپڑے سي اوس کمی سي دی یا دغه نور مو په اوس کمی سي ست تبدیلی راولو
وی هغه اوس کمیس ډیزاین هم هغه وي کلر هم هغه وي صرف په ډیزاین کې زه لږ تبدیلي وراولم په کلر کې لږ تبدیلي وراولم او ساسات زه له هغه زه بېګونه جوړ کړم هغه هم ګلان وي هغه پوخته کې لیکن زه له هغه زه ګلان ور جوړ کړم او بیا هغه اوس مخ ته په مختلف بیک سټیچ ورکم هینډ پاچز سټیچ ورکم د لاس کم هغه بس خاصي ورته یي پښتو کې بس خاصي ورته یي هغه د کم هینډ کلچز ورته یي دغه ته ډیزاین تر ولم یعنی اس مش د خپل د پښتو کلچر یا د ثقافت کم ډیزاین دی موږ دا غوړ چې هغه تر هغه سمې دود نه سي بلکې هغه اوسی لاغه اونر زره اوسی دغه موږ دا ټیم چې کم موږ ته ډونیشن کړ دی یو سیډ یعنی یونایټیډ کینګډم امریکا چې کومه ده هغه موږ ډونر کوي موږ سپورټ کوي دا پڼې موږ تر کړې دي او دارنګ نور مستمخ ته مطلب راه ولا را کړو نور مختلف انجو را کړو چې هر تاسو خپل هنر چې دی دراو باسي ډېر ښه دا کم بیا مو د ته خاص کر مو ماستر ټرینر ډېر ښه یو ځنه نومان سره لکه موږ دا وایي چې تاسو په ډېر کلی کې کار کوي بلکې هغه کلی موږ تر ورسې وي یقینا دا کم کار چې دی تاسو ورته چې موږ د ځوانانو د لپاره کوم موږ سره ځوانان هلکان دي ځوانان زنی دي هغه موږ په دې کار باندې اخته کړی دي او د خو واقعي ډېر شسته کار دی کوم یقینا ناظرین دا پروګرام ګوري د ډېر کلی سره د ډېر ځایو کې دا پروګرام کتل کیږي د دې ډېر ستونزې دي سه حل تاسو په کم کم کلی کې او سره کم د دې سره کار کوي یا دا تقریبا سه موږ کم کار کړی نور مخکې پروژټانی کې تقریبا اور اور بلوچستان کتل دي خاص کر پښتون بیر سي کم دي اوس دا ټیم موږ غاپشین کې لګیاو پښین کې 120 خواتین او سوشل زنانې موږ دا ټرین کو او سره سره د دوی سره نور چې کم ځوانان کان دي لکه پر ټوپی باندې کار کول دي پر بیګو باندې کار کول دي هغه ولي زنانه بیا دا شی باندې لښ سخت کار دي اصلي چې لښ سخت دي هغه کان هم ټرین کو یو سوشل زنانی او سره نور ځوانان کان چې کم دي هغه موږ دوی ته ډیزاینونه ورکو دوی ته میټیریل ورکو چې کم د ډیزاین کوالټي کپڑا ورکو دوی پر هغه تقریبا میاس قدر کې په یو اسایمنت لګیای او په هغه باندې موږ درې زره سلور سلور زره 15 زره پوري ډیزاین سره فرق لري چې ډیزاین سونه قیمتي هغه کې موږ زیات پیسې دوی ترکو بالکل نو هغه د هغه سره دوی د خپل کور ضرورت هم پر کولای شي او د دوی څخه کم خواهشات مطلب شي کم زوري ضرورت دي هغه ټوټل په د پیسو باندې دوی روزګار دادي د تقریبا لکپشن کله دی لورلای د زیارت بغاوه د نستغه د نور په یا په غو کلی کښنی کښنی کلی د موږ غو ته زو مطلب موږ کوشش کوو چې بیخي کلی سی هغه کښنی کور یې غل لاړ شو ولې دا ونر چې کم دی هغه بازه کو د ډیر لری زای زره وې یار زای نه راوې مطلب هر زای کې درنګ ونر نه یي بالکل یقینا یعنی په بازار کې کم شګورو کم چې دا غټ غټ شارونه دی په هغه ځای کې خو کم په مارکیټو کې په بازارو کې هغه شان انریډي یا موجود وي نو تاسو کم کار شې دا په کلی کې دی او ګران لیدنه کې دا پروګرام ګوري کم چې زموږ خوند دي کم چې زموږ من دي د غو د پار او کم چې هغه ځوانان دي کم چې په کورو کې بیکار دي یا چې دا سه ونر زای هغه باید خپل ونر پر کار باندې واچوي او دا غو چې کم صلاحیت خدای تعالی دي تور کړی دی کده لاس د کار غوي کده کالو د جوړېدو غوي کده رغچنی د ډیزاینو غوي کده غره کم نور موږ وایي سو کده نور داسې د شان غوي هغه باید دی پر کار باندې وای چی او باید دی مخ تر ووزي ستاسو کم دا کار شي د خو یقینا ډیر شایسته او ډیر ډیر موږ وایي سو چې د هغه فلا د پاره دی د هغه کار د پاره دی چې په کم کې ځوانان ټول سره یو بالکل بالکل موږ کوشش هم دادې دا یک هنر یک نګر جوړ دا وجې دی خپل بنفیټ خپل یو کمای نه وکی بلکه هغه غریبان خلک چې هغه ته د ګورنمنت یو فیسیلیټی نه ورسوږي نو حالت زموږ خپل ډونیشن وری ورسو د زموږ کم ډونیشن یعنی موږ دا وایو چې په کم ځای کې د سرکار مدد سرکار نه ورسوږي حکومت کومک نه وي حالت تاسو د خپل کومک ورسوږي کومک سره کوي موږ وری کومک سره وکړو بس هغه چې کم دوی سر د مطلب ډیر بازوکاز موږ په پښتنو کې د ولور نو سبا ډیر غټ ایشو روان دی ډیر غټه مسله ده نه فلار نه فوټ کولای شي نه لور د من فلار د خرچانه سي برداشت ولا نه لور برداشت ولا شي نو موږ د زموږ درې لور زور په کوم مطلب 6-7 مینه ار په ار ام اس کې دوی ته مطلب په دوریزي مطلب دوی په 15 ورځې کې مفتي ورځې نه جوړ کې 3000 وګټي 15000 وګټي 10000 وګټي نو لکثره زنان زه بیا مخبل د پښتنه کړی دا تاسو مې ځین کړی دي چې تاسو په دا پیسو سو کوي دوی چې ار موږ زیاده تر خپل د ولور د فارز کوم خپل واده د واده د فارز کوم یا سونا په واخو یا برتن په واخو یا په هغه خپل کپڑے جوړ کو مطلب کوشش کو چې از موږ 25 ساله اس کوم سو پرز موږ کوځه ته یو کوم د خپل د کور د ذریعہ پر کو دوه شایسته کار روان کړی دي کوم شو روح زنانی چې د کوم کور څخه د باندې نسره وتلای د کار نس کولای نو د دې د فار په کور کې تاسو یو داسې وسیله جوړ کړی دی یو داسې ذریعہ مو جوړ کړی دی چې په کم کې د خپل کارونه په کور کې کوي په خپل کورنی سره ناست کار هم کوي او د غ سره سره خدای تعالی دې ته چې کوم په دې د کار یو معوضه ده یو پیسې دی هغه تاسو ذریعہ دې تور وسوي نو کنه د خو ډیر شایسته کار دی شرمن صاحب زستا څخه یو سوال لرمه هغه
دا دی چې تاسو خپل ابتدایي تعلیم د کم ځای نه حاصل کړی دی؟ ما خو ابتدایي تعلیم سر اول وار چې کله مطلب تقریبا زه د سلور کلو چې ما تعلیم کې داخله وخته د خپل کلی خاص کر د گورنمنت پرائمری اسکول زموږ د کلی غوي پرائمری اسکول وي گورنمنت پرائمری اسکول وي بالکل نو لدا زمو شروعات وخت ل اول جماعت زخه پیلي جماعت مورته لدا زمو سٹارټ وخت فنزم پوری زوري وم نو لا بعد بیا فنزم پوری کیونکه اسکول ختم سوی نو ز بازار ترغم بیا گورنمنت کینټ های اسکول وي بازار کې په کینټ یری کې دی مثبت توپ مخامخ بیا د گورنمنت ادارو ما لغزه بیا خپل شروعات وخت ل شپږم کلاس زخه نو سر پمنی مجبوریانی میں اگر ٹیم مطلب میں نے پرائیویٹ واس نہ لڑا لی نہ کہ سنگا بس گورنمنٹ کی کوشش کو لے اخبل مطلب کورم رشتہ دار یا بل مقتل سی زل آغاز تعلیم حاصل کم خو خیر ډیر مشکلات مخترا غلو ډیر کسی ویل کہ سنگ چنو سب خلق سروی دارنگ نہ مور سرم راغو بے خیر مشکلات ٹیوشنان پیسے ہم نہ لڑ لے کدا دا تو چې د اردو پیسې له ما سره نه وي زما کلی شاید کلی سګر او د بازار په مابین کې تقریبا 30-45 منټ د پښو لار د پښو لار راتلم ګران لدونکو تاسو کتای سي چې زمان صاحب نن چې دلته زمر سر ناست دی په یو ان جی او کې پروډکټ ډیزاینر دی او د خپل ژوند د کم ځای نه شروع کړی په پښو دی کلی سر په بازار ته ډیر زیات راغم بیا یو زموږ ټیچر خدای دې وبخشي هغه زموږ د کلی مطلب دا یو کیسه نه زه کوم چې یو خلک سره سونه مشکلات راځي ما سره سونه غلي بیا هغه ټیچر یې سوخ راتلی دی شنو مو د پر کلی ته بیا زه هغه وړم راړم زه ډیر خوشاله یم خالي به واپسی وړم ما بل ته شنو مې پر کول زه ډیر خوشاله سم چې کوم راته زه وخت راوځم ترې دونی مې درې بجې به زه خپل کور ته راوځم بیا ما مړې خړل بیا به سکل براغو بابا بول راځي زه ګوبیل یا مطلب ټماټر یا به مال اکثر ما ډیر زیات نه مال ما په دې کې تاسو خپل زمکو ته تاسو زمکو وتلو او ما په ټو کې خاص کر دا مال قتلې په دې شوق ما قتلې چې هغه سر ما کاپي ویلای سو ما کتاب ور سره ویلای سو اوس کې چې زه به ګوبی او بشته به بوت مال ته غو ما کاپي نه سو نو ما کوشش کور دا کوم چې به زه د مال خاطر کوشش وکم خپل درې سنور 15 پسونه بو هغه ما بوتو نو هغه سر ما کاپي اخیست نو بیا ما کاپي دا ټیسټ میسټو لیکای دا ما کولې ماسخون ټیم بیا بجلی نه و اکثر کلی کې بجلی نه بیا مو بته یو لاست ټیم ته گزارا کول او زه از مشک نه مدر سره ناس سبکان مو بیا دا بعد هاي سکول وی ګورنمنت هاي سکول ماشاءالله وسم ډیر ش پکې ټیچران سره ډیر اونر ټیچران نشتا الله تاسو په خپل کلی کې په هغه بازار کې لولای بازار ګورنمنت هاي سکول مطلب ما سه کم ټوټل تعلیمي لیار لیک چې دا ټولای ګورنمنت سکول انس روځي د کالج پوری کدر ته یونیورسيټي فور ایون مطلب بیا لدا بعد مې ډیګری کالج لولای کې ما داخله وخت نو البته بیا د اف اس سي د خاص سبکان کمزور و نو ما داخله وری وخت زراغم د ساينس کالج زمندت کلاسونه اختر بیا هم خر د ډیر ټیوشنان وسم نه لرلې ساينس کالج کم پروفیسوران دي دوی د الله حجر ور کې ډیر قابل دي متین صاحب په کوټي مشهور شر کې ډیر مشهور شه فزیکس ما لغه ویلې صابر حسین سان وی او شاګو سوداګر مې می ټیچرانو بیا مال دوی سره سبق کولې نو دالت ما دوه دو نیم کال د هاسټل کې ترکل ساينس کالج هاسټل کې ما ترکل یعنی موږ وایې سو هاسټل چې کوم دی تا دوه درې کال په لیلی کې تیر کړ د کورس لیری هغه سړی چې پر د باندې ګر کور د پلار سره بتلی کار ته هم سبق به هم وای بالکل بالکل او کله چې وزه چټین سی بیا بزلاړلم نو بابا ورته چې وزه تیرې کړې د وسره سم سرکارونو کوم په بزمو کې کې یاد مش پک څه کوم مشکلتونه ورته په کې ته کې بیا لګي بلکہ بیسیکل از یونیورسٹی تلار نو دا بعد بیا ما اوپن میرٹ تو دبلستان پوسٹون راځي دا میران یونیورسٹی جام شروع وا بیا دا میران خپل یو برانچ دی خر میران تور تو ویلی سی سنټر اف ایکسلنس آرٹ ان ڈیزائن نو د کی ما بیچلر ٹیکسٹائل ڈیزائن کم تا وې لی بیچلر ٹیکسٹائل ڈیزائن ما لغز ہے وکی درست نو 2012 کی زف فاس اور سم بیا په 2009 کی ما ایڈمیشن وسی 2012 نو دا ټیم مز مشالیات مالیات سب گزارا کولا مطلب درست دون نو خیر بیا ته ما د کازو یو ویکسین ولګی دی مطلب س گورنمنت جاب ملا سو س کتی باړي مونږ برابر اسو سره بیا الحمدلله س گزاره وکړه درست لیکن بیا مال ته استل زون دوی ډیر تر تړي بیا ټیکسټایل ډیزاین څخه مو هغه کپڑا اختل رنگ اختل کلر اختل دا ګراند لدونکو ته بزدا ضرور وایم چې نن کومي کپڑے مو اغوستل دي چې کم تاسو اغوستل دي چې کم په دې ځای کې دا کپڑے ملمي شه دغه هغه ډیزاینونه چې کم چې تاسو رقم ځوانانو بده مشره ته ورکړي دي او تاسو مات موکر اړین را کړی غواړم بیا ما خپل لغه ډریسی سیمه زنانه ډریسی جوړ کړم ما به هم راوړم تاسو ته ضرور موکا درکو ما به هم راوړم بیا بدل ته
تاسو به موږ ضرور بل هم پروگرام کو چې ګران کتونکو ته دا معلومه سي چې تاسو کوم ډیزاینونه سره کوم شکل ور کوي کوم شاغل موږ ثقافتي کالي دي یا ثقافتي کوم موږ رخچنی دي یا د لاس کوم چې بستی دي یا د شان دي تاسو هغه سره کوم ضرور موږ پر دې باندې بل هم پروگرام سره ضرور کوو ان شاء الله نو بیا پر هغه شی باندې کیونکې زه دلته سوم د میت سره ریلیټډ هم بیا ته لاړم یو دم ډیزاین سوی نو بیا پر هغه کوم شر ډیر کوشش مو کوي ولې بلستان خلک دا معلومه نه کزه چیرې کوشش نه وکم نو زما شاته کچیر زاین اوسې ټیم زای کم شاته بیا د سپورټر نسته بالکل یا بیا ز بیا زم بیا بل ډیگری کوم یا بیا ماته پلار نو ډون ټیم راکی خیر باغه باندې شپه ورځ جوړ کله مطلب فل کوشش مو کیسه ز ټیکسټایل ډیزاین چونکی ډیر د آرټ سره ریلیټډ وي مختل ته سینس سبجیکټ سټوډنټ وال ته آرټ یو دم سره نو مشکلات پیدا سول خو خیر کوشش مو کی ولی 24 غنټه انسان سره به خړې ری دی کدی 18 غنټه کی چې مطلب 24 غنټه کی د شپږ غنټه و دي سم د دفاره د ریسټ ډیر غټ مقدمه لا ما د خپل کار کولای سي مطلب هر ځوان دا کوشش وکي مطلب په یونیورسيټي کې که په کالج کې دی اکثره اوس ما ځوانان زو نه دي د سیار مصرفیا ډیر دی مستډی نه سو کولای تعلیم از موږ کم متایل سي لغنه موږ کم تعلیم حاصلو مشکار نه موږ ډیر مسئله مسائل دي زه خو ان چې کم نو سبا سي په انګلیش کې ایڈوانس ہوتے په جدید دور سي کم دی د دوی د فاره د وشي شکایت دی وشي چې نست زخ خپل ز ټیچر هم سیدل هم استاد هم وس دا ټیم چې کله به انجوز جاب نه بیا ز په دای ال جی ګران دونکو د یو نقطه بس تاسو په ذهن کې ضرور وي چې شیر زمان صاحب د ویل چې ما به پسان هم کتل ما خپل رما هم کتل او ما سره به کتاب را سره بیا د ولاری د کم ځاینه د سفر شروع کړي ولیلیه ته ولاری په کالج کې په یونیورسيټي کې د سبق وي د فاکولټی شمول کوم ورتوي د هغه بعد د بیا یو استاد هم نو مشکته یې چې اوس الګ چې خپل پسونه کتل نسبره مخته په کم شکل کې نه سر د خو زما د فرق کزه ته تم لای خو د انسان سز مخ شکه دې لیکن نس خلکو چې په لکه کې ما ته وویل سے تدا خپل سونه نورم د کلیغه پیدا کته تعلیم سکه مطلب زه دنیا م ډیسګریډ کوم مطلب د معاشري کې دا شي استا دا شي له دا وجه زه وایم کچيري او ځوان سنوند مسلم مسائل وی سوق دی مطلب ډیسګریډ مطلب دا دی هغه شیت بار بار مطلب ته دا سکه دا مکو تر اس خپل بس مزدری شروع کال شروع بالکل دی خپل مزدری سره خپل هارد مطلب سخت کار سره خپل تعلیم نه جاری وساتي ان شاء الله دا تعلیم یو داس سټیج نه دی داس سټات به راورسي داس یو مرتبه ته به راورسي دی به دا شان دی لکه نن چې موږ سره د شیر زمان سره کلی کې داس مسران وویل چې به ته د سز نوش پسونه دی صدا دی دا به ګرځ نه کې بس دغه ګوره تازه تعلیم سو واړي درست مطلب دا خو درته زما د فار په لښ شو کې وایي لیکن ته د لیکن هغه زه میسج دا ور کوم پیغام دی دا ور کوم چې چیرن سوک دا مالک دا خبر سوک دوی ته کوي دوی د خپل مهنت جاری ساتي درست اصل ما مسله دا دی چې مهنت سوک جاری وساتي اګه معاشره د مست کم معاشره سیمورته کلیوالي سیمورته یو نن سبا د خلک بالکل یو هلادي نه کی ځخن شو پس د سوچ ختم سی سوچ جوړ سو دی یو عزیز یو رشتہدار یو کریم مخته نه لکو نو دا زدا یو سوالم کوم د خپل ځان او مسران زخه چې دی د خپل علاقې کې وګوري چې کم غریبان خلک دي په هغه دوی کوشش وکړي بلکې دوی د غر نور غربت ته نور پوري وي دوی کوشش وکړي را پوري دي خپل تعلیم ته دراولي په ګورنمنت تعلیمانه کې تعلیم پوي کې په پرایویټ کې پوي کې او کې چیر نه کې بیا د 10 خبرې نور ته کې چې هغه د 10 لیل د تعلیم به زار بس غرض نه به واغ شي ته مجبور وي زدا یو سوال دوی ته کوم چې سپورټ وکم ځوانان سپورټ کو لکه ما ستاسو غو نزبانان دا نور ځوانان هغه به دا کوشش وکړي د معاشره زبر داخله ځات را ولو یقینا زمان صاحب تاسو موږ د معاشره د پاره او د خپل کورنۍ د پاره نه واسه بلکې دغه مکمل وطن چې کوم لکه د ځوانانو د پاره تاسو یو چراغ جوړ سوی است هغه ځلیدل چراغان یاست کم چې موږ وایي چې په تور سپ کې چې کوم تیارې په هغه کې رڼا راولي د تاسو مهنت او تاسو یقینا تاسو مجلس ډیر خوښ دی خو ګرانو کتون کو موږ بڅو د کوښنی د مې وخواته بعد نه د مې برته موږ راځو تاسو به هیڅ ځای هم نه ځي چې زمان صاحب عدالت دی موږ په داس نور هم شاسته سوالو نه کوو برته برزو دیو د مینه بعد ګران لدونکو تاسو ته شرغ لاس وایم د کوښنی د مینه ورسته زموږ سره په دې پروګرام کې شیر زمان صاحب کم چی یو پروډکټ ډیزاینر دی او په اهن ان جی او کې کار کوي هغه زموږ سره موجود دی موږ به نور هم د تسخه ډیر خواجه شاسته سوالونه کوو شیر زمان صاحب تاسو ته شرغ لاس وایم د کوښنی د مینه ورسته شیر زمان صاحب زما ستاسو څخه یو سوال دا هم دی خلک وای چې کوم د ان جی او دی یا د ان جی او غانی دی یا د موسسی دی دا په کلی کې یا د خلکو ذهنونو ور بدلوي او د اڅکار نکوي معاشره ته دا څه رقم د دې څه رقم سوالونه دا
دا اوس خو مطلب د مختلف ډیر دار چا یو خپل یو پوینټ اف یو د مطلب یو خپل یو سوچي نو سې کم ز په خپل سوچ ته ګورم دا خبره بالکل ز په معاشره کې دوی کم معاشره کې می خبرې کې یو کې می سمو په دشتو کې پروپاګاندا ورته یي دا بالکل سراسر غلطه ده ما خپل تقریبا د ټیم یو کال یا نه زیات ټیم په مختلف انجو کې کوشش په هن کې نه دی نو ورې ما سی په خپل ځین کې زه خپل زړه کې زه وګورم مستر اوسه فوري د مستر چې کم خاص کر په میل سټاپ د زنانه سټاپ چې کم را سره دی نو مستر اوسه فوري به خوره به باجی به خاله دغه بغیر بل لفظ نه دی استعمال کړی دی دا هم وایي چې دا چې دی کم دی د دې څخه عیسایت خبروي په کلو کې د عیسایت یو پیغام خلکو ته ورکوي ګوره دغه یو اسانه خبره ده یو ساده خبره سمپل خبره ده چې کوم ځل ته وګورو دا خل خدای عیسایت خبري ګوره عیسایت خ د پلایدو د فره یا د خوریدو د فره نو بیا ودته ته کم سه هډ بووي هغه به مستر یو کرسچن بووي یا بل مستر یو بل د سی نان مسلم بووي چې هغه به مستر د هدایت را کول لکه الحمدلله په بلوچستان کې بلکې په پاکستان به هر مسلم ممالک سي کم دی کپ افغانستان کې دی ک مطلب نور مسلم ممالک کې دا ارګنایزیشنز کار کوي دا یو هډ ماتر اوس مسلم نه دی للی یعنی نه غیر مسلمان نه دلې ګرم تقریبا مسلمانان دي او کزه دا تن چې کم د اهن د ټیم سی او هډ دی تعریف خدای خدای شې لیکن موږ د پښا سیسونه موږ د تعریف کو او چې سونه دی موږ گزار دی چې سونه ساروختیز موږ سی کم د دفتر راتلګ دی هغه په اول په یاسین سری پوسټ شروعات باندې او بیا په غټ سکرین باندې ونګو بیا داغه ترانسلیټ کیږي د خپل ماشاالله ډیر پسې په 9 بجې باندې فکس موږ راځو تر سوا 9 بجې پورې موږ یو ښنای میټینګ هم وسی د ورځې د ټوټل د کار باره کې څه معلومات هم سره ورکړو چې موږ نن څه کول کوون دي او سات سی یاسین شریف موږ وورو لا بعد بیا موږ پر دی باندې خپل په کار باندې خدای تعالی تاسو په کار کې نور هم برکت کړي یاسین شریف سپیشلی کچری دی هغه میټینګ نس نه راورسې بیا د غاس دی خپل افیس راورسې په زور باندې موږ ته خپل د دفتر دروازې خلاصې کوي دی فزور یاسین شریف ولګي کچری تاسو دا نه منوي سبا تاسو راسي تاسو باندې خپل وې نه یقینا ګران موږ کم کتنی شي دی هغه د پروګرام ګوري دی تاسو ځوانان دي تاسو خوند دي تاسو منی تاسو پلانونه دي چې هغه د دې څخه ډیر یو رقم بیري یو رقم خوف دی په خپل ځړ کې لري خپل بچان خپل اولادونه دا خواته ګر سر کې نه لکوي چې په انجوګانو کې دا رقم فسادونه کې په غځای کې دا رقم کیسې کې نو تاسو چې کم شینن د انجو چې کم اکس تاسو مشترک کار کوي د موسسي چې کم اکس یقینا موږ خو ډیر خوشاله سول چې واقعي په دې کې خو چې کم زموږ مسلمانان رونه دي یا خوند دي هغه بالکل هغه رقم دی لکه په کورنۍ کې شې دي سر کز خپل دا توان چې زه په منځ کې خو يم کمزورې لیکن چې کنټینز په دفتر کې يم الحمدلله هډ لو جی هغه مشت د منځ به قاعده خپل ګیف راکې او ایل منځ ټیم دی منځ وکي بیا هغه بعد لس 15 منټه بعد بیا زموږ کار سٹارټ دا بالکل دا رقم ماحول یعنی جوړ کړل لکه په کور کې چې یو مشر پر خوشنی باندې خپل نظر بالکل دا رنګ دی هغه ماته زموږ کارونه چې هر سونی مخ په سر باندې چار سونی بوچي د منځ ټیم منځ دی تب موږ خامخا کې شه زمان صاحب تاسو خپل دینی تعلیم د کم ځای نه حاصل کړی دی ما خپل دینی تعلیم لکه څنګه چې تاسو معلومه ده د کلی هر کلی کې مسجدونه یي درست بیا سي دا کم ښنیانو او د کلی خلک زیاتر تاسو د معلوم دي چې هغه ښنی بچي تر خپل لس کال 15 کال لپاره هم دی کوشش کی زیاده باندې نه ولجم د سر په خپل نظر کې دا په یو اوله باندې چې دا نو سبا وخت کې په دې باندې مزبې خپل لږ وګاژم چې د دنیا مې غبر کوم نو پلار په کنټرول کې هم خپل مسجد په پلاس بولم خپل مسجد ته به په لاس راوستلو او الحمدلله ولې چې کوم علما مشترک غلي دي ډیر ښه علمان مشترک غل بلولای کې ډیر نمیت ملایان او چې هغه زما خپل لاله به سفارځونه سي بیا قران پاک نور ظلم پنجګنج او قدري سي شورسلات د کوم دي خاص د منځ او د ديني د قدري سي کوم نه تاته معلومات چې ګرد او داسه او د غسل او د داشانو ټوټل معلومات پکې دي شورسلات هم د نور ظلم چې بیا کوم دي هغه سلسله عربي ورزده کی چې په د لست سي اي ولست سي اي مطلب سن نور د سي ادي سن ورزده کی چې زموږ سنت چې دی په سونه سنت سونه واجب دی نو دا ټوټل علم اته کې یاسین شریف ماشه چې سونه مطلب ترنوسی لیول ما په یاد دی دا وي چې بولې صاحب را شو لوي
چونکه نو استاسو یاسین صرف ته سوال وکړه، مطلب دونه ریپیټ کړم نه، ان شاء الله چې ریپیټ کوم که خدای کول ډیر زرم بیا په هر روزه کې زه واپس ریپیټ کوم د کوم قرآن شریف خو ماشاء الله ریګولر ایایو کور بابا دې زما ساته. یو بل سوال هم دا هم دی چې اکثره ځوانان ولي خپل اسلام او روزه ته محدوده کوي، دې ته روزه نه ورسته تاسو په خپل معاشره کې لیدلی تاسو ملګری بوي دا معاشره چې کم ده په دې کې ډیر داسې ځوانان شته چې هغه چې روزه خلاص سي اختر راسي اختر تیر سي بیا مونځ بیا قرآن بیا تلاوت دا شی ولې دا چې دا د کورنۍ د کمی له وجې یا د دې خپل سستیت دی سر مسله د نن سبا در روان د چلس موږ هغه کم سماتات مذهب بیا لږ بل پیلوم اچوم هغه دا دی چې نن سبا موږ له مور پلار زم لږ را لیرې سو لکه زن ما مور پلار په لورای کې دي زه دلته په کوټې کې اوسم دلې ما خپل کور دی لیکن دلته ما سرګر ماشومان دي ما سر ځایم نو سر خلاص وي چې کله زه سر وختي ما زه تر راپرته سم ما ورځ ماشومان هم ګرد راپرته سي نو بیا زهر د بیا یو ماشوم زړه غواړي چې قرآن شریف هم وایم بل ویل سکول د کالج او د دفتر ټیم نو بیا نه ویدو شو او اوس که زه کلی کې هم بیا مالته مور پلار شرط وایي چې زه وظیفه ضروري ده نو هلته بیا زه قرآن پاک وایم په کلی کې وایم ورې بابا دوی تر مخ مطلب نورم روزه بغرم اصل روزه غستا یو ډیر ښه خبره وکړ روزه واکه موږ دین چې دغه مفت روزه پرې میدو د کړې دي په کار اجازه نه یو خاص کر پر روزه کې چې نن سبا موږ کوم عمل دی اکټیویټی سورته موږ چکی کو موږ تاش کو موږ نور داسې سرګرمۍ کو چې هغه موږ د ذکر ټیم یې موږ نه کو لکه تراوی ټیم موږ منډو جنا مارکیټ ته یا مطلب خاص خاص موږ د شهر خپل ځای نه لکه فوټ پوینټس دی یا بل داسې لکه نو سبا ګورمنټ اکټیویټیز کې دی ټی 20 میچونه کې دی بل داسې کې دی نو په هغه کې زموږ دینی شان ډیر کمزوري سي. یعنی شیر زمان صاحب تاسو په خپل کم تاسو توري په هغه کې تا دا ویل چې کم وخت موږ د خپل مشران سره لري سو د مور پلار سره لري سو په انسان کې د سستیت راځي کم چې زما خوندې زما ورونه او زما پلرونه کم د پروګرام ګوري هغه باید یقینا په خپل بچانو باندې دا نظر کې دی دا بام کې دی چې د منځ پر وخت باندې کوي د قران شریف پر وخت باندې راخلي بالکل درست تاسو ته دا وان چې ماته وسم بابا چې کله ټلیفون او کی مطلب حال اول په هفته کې یا په دوه درې ورځې بعد کې ماته دانې دی چې زه ته سونه غټې یا د پیسې یا مطلب ته څه کیسه نه کې هغه ماته زه ته موږ کې کې نه کې سهار موږ له پټې هم راکښې نه ماشمین منزل په ټې باندې کې مطلب لا هغه ځم دی وس ماته هغه کې قران پاک وایي ښه خبره ده قران پاک شاته مې لکو په کال دوه کال کې یو دور ختم کول ضروری دي نو دی وسم مطلب زړه ټنګ خپل تقریبا 30 کلو عمر مطلب هغه د نشور خونم تقریبا کزان د داون شهر زو وسم د پلار په کار سمات راوشي نو بکرو کم چې موږ پلرونه دي او موږ من دي د خو مخته خو کم چې د دې بچان دي هغه مشه هغه هغه د کوچني دي کم چې دي لیدلی وي شرمان صاحب زما یو سوال د ستاسو د ان جی او د حواله څخه لی خلک وایي لکه د لفظ موسسه چې موږ ورته وایو ان جی او چې په انګلیش ورته ویل کیږي کزه دا وګران له دونکو تنور هم اسانه کوم لکه ان چې موږ ورته وایي چې نون یعنی نه او جی موږ ورته وایي چې ګورنمنت او او موږ ورته وایي اورګنایزیشن یعنی هغه اداره چې په کم کې حکومتي کومک نه وي یو دا شی دی اور بیا موږ کم چې د ان جی او تعریف دی کوي چې ان جی او مانی چې هغه اداره چې کم د خپل د ځان د لپاره کار نه کوي لکه یو دکان چې چلول کیږي لکه یو بانک چې چلول کیږي په هغه کې د ته هم ګټه رسیږي د دې د عوامو د لپاره کار کوي د خلکو د لپاره کار کوي د هغه کلو د لپاره کار کوي د انسانيت د لپاره کار کوي دا واقعي هم د غره کم ده نو ما ته تاسو خبرو کله کسنګ سیس موږ د یو کشنای ارګنایزیشن د کشنې کشنې پرنو نه نو زموږ د پیسې 3000 3000 یا 10000 د یو زی د کلی او خاص او غریب سړي ترسيږي په دې کې که زه تا وایم دا سوس کم سر یو داس خبره چې ما وینم کې راسي سیس موږ علاقه کې څه کم دی ملکی او سرداري سیستم دی که چیرې زه د خپل کتنګ ته معذرت غواړم شاید دوی به ما زه خوابه دي چې تاسو ملکان یا سرداران نه منئ زه بالکل منم زموږ مسران دي لیکن هغه دا نه غواړي چې کمزموف کمزوري طبقه چې دا هغه مخترسي او هغه یاد د انجوس پترو مخترسي یا د بلشي پترو مخترسي مطلب دوی کوشش کوي نه هسپتال ورکی نه سیاحت ورکی نه تعلیم پر ټیم باندې ورکی چې دا کم غریب سړي ولې ګورمنټ یا انجوس دا دوی کوشش کوي چې هغه دوی خپل پیټک تر وغواړي په خپل کور کې استاد استاد ته پر دې ځای باندې درو مزمټ ګران دي چې د پر ډیر ځای کې دا پروګرام ګوري یقینا د دې ته هغه معلومات شته دي د دې معلومات څخه هیڅ خبر نه و چې دا سره کم کیږي یقینا دا کتستا نور هم په تفصیل دي ته بیان کړي سر ماته مې زبا ول خپل ګران کتم زه دا معذرت وغوړم کدي چې په دا خبر نه مازه خپه کیږي زما حضرت وړه لیکن زخپل یو غریب تب کوم ماته د ملکانو لوجي یا د بلشي دارنګ خلګ لوجي
ماته د سہولتونو نه مېو کېدل. ما مزړه غوښته زما په علاقه کې یو کوچنی سینټر ولای، نو ما به سبا ټیوشن پیسې به ما زه نه غوښته، زه به ورغلی وم. که به وایم هغه به ملکانو نه لکه که به چېرې ما یو خپل ټیچر راغوښتی یا به بل دغه په لار کې مسلسل مسلې به وه، ټیچر ته سپو د ترانسپورټ مسلې به وه، بل مسلې به وې، دا دوی به نه پرمیټ کول. دوی دا کوشش کوي چې فنډ سي کم دی، دا پیسې سي دي، که د انجوز دي که سرکار دي، هغه راړي زه خپل بچی ولګوم. او نن سبا زموږ په ادارو کې د میرټ خو بالکل نام و نشان نسته، سره لکه څنګه استاد به هم دا خبره معلومه چې بالکل نام و نشان نسته. هر سړی کوشش کوي چې زه خپل بچی پر ځای کړم، یا یو بل داسې سړی ولکوم چې هغه 50% ماته راکړي، یو 50% ماته راکړي، 50% په خپل جیب کې، مطلب دی خپل گزاره کوي. او خاص کر نن سبا یو سر زه یو خبره زیاتوم، زموږ څخه کم دا یوت ځوانان چې دي، کم چې تاسو دغه خپل تاسو هم یو عزم او اراده چې کوم پروګرام د دې لپاره جوړ دي، واقعي زموږ ځوانانو سبا تعلیمونه مشه، تعلیمونه ورسره دي، هنرم خدای ډېر ښه هنر ورکړی دي، ماغونه هم ډېر ښه خدای دماغونه ورکړی دي، لیکن زموږ هغه کم چې مشران دي هغه دوی نه غواړي چې دوی هغه ځای ته راورسوي. سر ډېرې انډستریز کې څکم ما زه خپل پوسټ په ولادت وایم، زما پوسټونه راغلي دي، زه تر اوسه د ګورنمنټ امپلایر نه یم، حالانکه زه په 2012 کې پاس اور شوی یم، ډېر غریب طبقې زموږ کار لري. نو هغه پوسټو باندې پیسې اختل شوي دي، بار بار کینسلیږم، بار بار یعنی چیرې ګران لیدونکو ته موږ دا هم اضافه وکړو چې د کم سوال چې ما ستاسو وکړي چې دا این جی او چې دا لکه دا این جی او سره کوم په یو ځای کې کار کوي، لکه ما شته ته ویل چې خلک وایي یا شته دي کوم تعریف کول کېږي چې دوی د خلکو دپاره، د عوامو دپاره کار کوي، د معاشرې دپاره، د خپل د ځان د ګټې دپاره کار نه کوي، دوی سره کوم کار کوي، دا کار دوی سره کوم پیل کوي؟ نو سره دوی دا کاردارنګه مطلب لکه اوس زه چې له دوی سره راغم پیسې پروډکټ ډیزاینر، نو دوی ما ته ولرته لار سره خپل یو سروې وکړه. یعنی سروې موږ وایو چې معلومات معلومات وکړه چې کوم ډیټا ورته مطلب کوم مواد چې د علاقې په باره کې لار سره هلته وګرځه چې دلته کم کو هنر دی، په دوی کې کم تعلیم شته، د کم شهور په کې دوی کې شته، اول هغه شهور وګوره. نو اوس داسې زه لاړ شم، زه اوس کمیس دی زموږ غه یا ګګۍ و خولې موږ ورته وایو، مطلب د لستوڼې ډیزاینینګ ورته وایي، ته د ما ولاړ دا وکتو ګرد چې واقعي دا خلک د فوخ ټک کم کوي، یا ګلابتون کم کار کوي، یا کنداري خامک چې کم کار کوي، واقعي هغه سټیچ د دوی هغه طرف مضبوط دی، او کنه دی بیا به زه څنګه ور امپروومنټ به څنګه راولم، یعنی څنګه په ته بهتري راولم، بهتري به څنګه راولم. نو زه خپل مخکې ما اولې سامنټ ور کړو، نو فارون ما یو ویزیټ وي زور غلو، نو په هغه کې ما ډیر خلک ولې سوډیو شسته کارونه کړو، او کم چاغه زي کمزوري ول، نو هغه سره ما ډیسکس کړ چې به دا شي کچیر ته داس نو کې داس وکي، نو استاد فر به دا غنجو بیا مخکې سامنټ هم تا ته درکې، نو هغه به کچیر ته د خپل خامې نه کلیری، نو هغه پیسې هم کېدلای شي خدای دې نه کې لته زبلار شي ستاره روزي ده. نو ته کوشش وکړه دا شی به داسې کې، دوی خوشحاله سول چې زموږ غلطي مفته ووته. نو موږ دا ټوټل د هر انجو دا کوشش دی چې لاړ سي سم سروي وکړي، سروي خو اول د هر شي سم وسي، نو که کتونکي دې خپله به دا شی د شاید نوټ کړي سی بیا بعد کې سی کنه پیسو د کاروبار راسي، نو په دې کې غټ خلک په کلی کې منی کې ماته راکابلې ماته راکا، نو هغه کافسر وي که یو مطلب د ارګنایزیشن یو سیستم وي، خپل په سوچ چې یاره زه اوس کم خو وکم، چیرې از ما سوچ و از ما شي چیر لا ما به د خلکو د غریبانو کومک کولې. بالکل زموږ ډېر ان جی اوز د بلوچستان زخه لداوږي بندې هم شوې، لاړې هم په هغه کې د بلوچستان ډېر کزه استاد سیو د چډرن د بلوچستان یو ډېر ښه ارګنایزیشن وي، د کوچنیانو لپاره چې کوم 1200 د کوچنیانو د تعلیم لپاره 1200 کسانو د بلوچستانو روزګار په چړاوي. نو کله چې د هغه کې مطلب اوس پنجاب ګورمنټ کم چې زموږ نارده د بلوچستان سره پنجاب ګورمنټ شن نه کوي، نو که په هغه والا وګوري هغه بل پوینټ آف ویو دی، لیکن زه زموږ خلکو هم دا سم کار نه وکړي. درست بالکل کار ځای کې چې دوی سم کار کړو بیا بدای شي. نو زمان صاحب که تاسو دا هم ماته وایس ګران لدون کې دا کم چې دا پروګرام قتل کیږي په ډیر ځایو کې، هو هغه زنانی یا هغه خوندي یا هغه ورونه چې کم په خپل هنر دی شان جوړوي، دا شان چې کم دی تاسو ته درکوي دا د پاکستان نه د باندې په کوم خارجي مملکت ته دا شان ځي؟ تقریبا که زه تاته دا وایم ستا به یقین نشي را په دې شي باندې، دا کوم د دوی دا د لاس کچه مطلب ډېر کمزوري کار دا، موږ وړو کراچي ته بیوار کراچی ته یوسو لکه څنګه چې بیگ ستا له په جنید جمشید په شاپ کې ملاوه دي، موږ هغه د دوی هغه رف کار هغه یوسو کراچی کې ښه زبردست فینیشنګ یې وروکو، هغه کم سپایي څورته یې سپایي وکړو، بیا چې کم یا په کپڑے باندې راولو یا په چمړې باندې راولو
یا ټوټل مطلب ډېر مزدار فیس جوړ کو بیره لو دلې مش غټ غټ مو د عام شاپ کې مطلب ګس کو نه سره نه کیز مو ایگزیبیشن کیږي او اوس بل ایگزیبیشن مو په لاور کې دا ټیم سبا ځلګی روان دی دا غزه انټرنیشنل ایگزیبیشن زو راځي دا کم سی ایگزیبیشن میز دا کم سی ته ډیسپلی سنټر دی کوي هغه د دې خالي وی هغه او عوام ته خلکو ته دی راوړي بالکل لاور کې مو دا ټی نو یو سیډ سی کم دی دا لمو سره وی راها ولا لمو سره ول مطلب دو ګردو ټوټل بار یوړو زیاتره سغه دبي لیډر زی شاهجا وخت ډیر زی ډیر ش یورپ مملک خلک ډیر دلی زیاتره دفتر لراسي د انګریزان وی د زموږ سره کم کراس هم جوړته کراس ان کې ډیر لوړی ز جوړی شي ډیر کلیوالي ډیر په خپخانه خلک جوړول سر سو کې و جوړول ایم سی نو دا شی دونه په شوق لمو ځختل کېږي او موږ په کلی کوشش کو د افغانانو خلکو یا مطلب د افغانانو مطلب زموږ خپل خلک دي نو موږ کوشش کو هغه شی هر شی لدوی ز جوړو موږ تاسو دا شی موږ ته جوړ کړی نو دا کراس موږ په نظر باندې موږ ډیر مطلب کمزور شي دي لیکن انګریزان نفر ډیر غټ معنی لري یعنی موږ دا کتای سو چې کم د پښتو یو ثقافت کم د مسلمانانو یو ثقافت دی هغه په بهر ممالک کم چې انګريز ممالک دی یا زموږ نږدې لکه دبي عربي ممالک دی هغه ځکه هم ډیر خوشحالي ډیر زیات خوشحالي کز ته ته چې شاید ډیر خلک دی دا اوس کم په دبي کې هم ډیر زیات استعمال دی د دې خلک وړي ما ته ډیر بار بار خلک ویلي دا کم چې زموږ لستونی دی یا کم چې گگای دی زموږ زنانه گگای چې کم ورته دی د شیغه دونې ویلو دی لیکن صرف دا دی چې هغه ډونیشن نشته نو که څنګه داسمو فقر بلوچستان کې دا یو اهن د سکار په دیشه باندې کې دستکاری باندې په دغه کې په اردو کې دستکاری وته یی کښې دستکاری په دیشه باندې اوبل سمال انډستری دا ډیر شان مطلب اوس چینل سمال انډستری ولته لږ خپل پروډکټ وری وړي درست مطلب بیرین لتلی ول یو ملک مطلب هر ملک غواړي صرف هغه ملکو ته مشور شول نه دی هغه خبر ته موږ واپس راځو چې موږ کوشش وکړو چې موږ کوم ځوانان یو او موږ خپل هنر راو دا ایک هنر ایک نګر مطلب هم دا وي چې دغه برتانیا هوی هغه یو کوشش وکړي په خپل کلي کې سره ټول سي او مواد راټول کړي هغه زه د خپل کلي شی یو سم مخته تیته څه رلچن ډیر داسې کورنۍ دي ډیر داسې ځوانان دي چې هغه په دې شی باندې نو خبر لازمن خبره ده ستاسو د دې خوږ مجلس سره شسته معلومات څخه اوس په دې شی باندې خبر سوله دي ته څه پکار دي کدی په خپل کورنۍ کې داسې شان جوړوي دي ته هغه قیمت نه ورکول کیږي کم چې تاسو دې ته هغه قیمت ورکوي یا په هغه باندې نه خرڅیږي نو دې باید څه وکړي څه رقم دې دا شان و تاسو درورسوي نو ډیر اسان طریقه ده یو خدا دې دوی زموږ سره دفتر سره هم رابطه ساتلی سي بیا نو سبا خو ټلویزیون په هر ځای کې موجوده دي نو دا کوم چې ما ته مالې ایگزیبیشن سي ورته یره د عام نو سبا کراچي ته تل راتل خو دونه کاستلي خو نه دونه قیمتي خو نه دي کچیر دوی کراچي کې غټ ایکسپو سنټر دی ورې ډېر ښه ایگزیبیشنز کوي هر هغه خلک چې هغه دون د لکه د کلی خلک چې هغه په دې شمه نه دي خبر هغه ځای ته نسی رسیدل او دی هغه کار په خپل نه سی کولای سي نو دوی ماته بل له مو سره رابطه وي کی یان دوی چې کم د ګورنمنت دفتران دی بیا له غو سره رابطه وي چې موږ دا پروډکټ جوړ کړی دي مارکیټ لیدر راړي مارکیټ ګور لکه وستا په کړي کې نو سبا مارکیټینګ خیر لږ لوس وی له د افغانان له وجو مطلب تلل خو نو بکار دوی ښه موږ ته کاروبار کړی موږ سره یو دکشنی روډ غوندې را لوی سول ارسه موږ ته راکول لاس له موږ سره کاروبار یوان دوی موږ ته راوښوي خو اوس موږ دوی ته افغانان مطلب دا خو غلطه خبره شیر زمان صاحب از ما یو سوال ستاسو څخه دا هم دی چې ستاسو په ژوند کې لازمی خبر ده هر انسان په ژوند کې ډیر مشکلات وي تر دغه ځای پورې در رسیدو پورې هغه مشکل یعنی غټ مشکل کم یو چې تاسو د خپل کار نه ګرځولست سر د ګردو لمخه خو یو خو اکنامیکل ایشوز دی خو نور چا سره وی دی یعنی موږ وایو چې سر کو زتا د داون چې کنټې موس د ما ټیکسټایل ډیزاین سی دی مطلب کورنۍ ډیر خلکو چې دا څنګه پیل د استره وانه دا وس کم شو بدشته کې دا مطلب موږ په معاشره کې دخته د زنانه معاشره ویل کیږي نو ستا په مرکز کم په پنشړ کې ناس هم شاید دا هم ما په غلا چولې یا موږ سره وسم مور پلار نه دی ودی شي خبر نو دلته هغه وچه دا ده چې کوم طالبانیزم دی یا بل شری مور پلار دا ویریج کز مازو کې چیر په کوډ کې بدار ډریس کې وې سو کې وډاونه کې چیر دا حالات د وې حالات لو جی مطلب یعنی معاشره مطلب د معاشره څخه معاشره زخه مطلب زخفل ډیر دا اوس ما چې ډیګری را وختم ما بډیر خلک دا نه چې ما ټیکسټایل ډیزاین وکړ کوم چیر وکي هغه به ما ته داس خبره وکړي چې یاره هغه مطلب زړه ډیسکارډ کول دا تاسو الحمدلله نن کزه تاسو چې 50 پلس سیلریز اباو دز ما درست مطلب یعنی موږ دا وایو چې تاسو چې کوم عزم وکړي
کوم اراده وکړه نو هغه عزم او اراده تاسو د ځای پر ورسول بالکل ډیر داسې ځوانان دي ډیر داسې خوند دي داسې منډ دي داسې پلرونه دي چې هغه خپل بچانو ته د لارو شي چې ته به ډاکټر جوړې شي ته به انجینر جوړې شي ته بل شي نه کوي نو هغه شي چې ته دی جوړېدل غواړي هغه نو وسی دي ته په کار دي چې باید څه سر دغه شي د فارغ په کار دي چې د کم لکه وس موږ انجو سي دي بلکې وخت کې داسې یو پروګرام ما روان وي موږ دا کوشش کولای چې به الګ وته باندې کینه د داسې اروینس په مطلب د معلومات د ورکول په باره کې او ما یو یوت جمع کې لولای چې ځوانان ته ځوانان ته جمع کړ مول موږ به دا شی ختم کوو چې یو فرنس په تب خامخه ډاکټر جوړ شي اوس اصل ازما سي کم فیلډ ویز مغه میت وي میت کو درته ته پر ازما ډیر سترنګ یعنی حساب چې مشکمه وي حساب سي مشکمه وي ریاضي مې ورته ډیر بیکار سبجیکټ ان کم مطلب ډیر خلګ نه وي ما ته ما کا په دې چې ناراضم سو چې بیسټا مې دونه شی زکه چې حساب دونه شی زکه ته څه کیسه په ډیزاینینګ کې روانه نو ما ورته ته خالدیس ما زکه چې نو زغه از د 6 سال بیا از کوم دیش نو زه به کوشش وکم یو نو شی بیا از کوم بس لاړم د بلوچستان ز اوپن میرټ پوسټنر د یونیورسيټي پوسټن راغلی نو ما داخله کی وخت به مداخله وس نو ما ته تمن ما ډیر کوشش وکي ولی ما ته پر نو شی وي مال به زه په کمپنی کې کار کوم نو کمپنی کې سونه ایڈوانس سونه غړ غړ ډیزاینران ناشتي نو سترګلز ډیر زیات وکو مې ټیکسټایل وچستي سترګې مې کولا وسې سیار هغه یو کپڑا د بیا د نو سبا د دنیا څخه کم انکم نه ټوټل پر ټیکسټایل باندې روان دي ته درست کوم شو یعنی کومش خپل کپڑے اغوند او کپکورنی کې کومي کپڑے استعمال یېږي هغه ډیزاین هغه شکل چې تاسو ور کړی د کوم باندې ګلان جوړ شوی پر کوم باندې یو نقشه جوړ شوی دا ګر استاسو د مهنت څخه دی استاسو د ازدګړې څخه دی کوم چې نن معاشرت راغلی دی شر زمان سب ازما څخه یو سوال بلدا هم دی چې قران او سنت مکمل ذاته حیات بالکل موږ ځوانانو د دې لپاره څه کړی دي او څه پکار دی وای چې وسی په دې معاشره کې نن څه بالکل دا خو مطلب موږ د اسلامي تور پر باندې لږ وګایو موږ ځوانانو لپاره خاص کر سکن ما خپل ژوندۍ کې دا اوس مجدد دور کې چې زه پروفیشنل لایف ترغه مطلب الله یو زن تر ورسېدم هغه ما په خپل سکولانه کې دا ول د لسموس ځوانان چې کم دي دوی دا کنسپ جوړ کړی دی بای ماډرنزم دی او فیسبوک دی نت دی واتس اپ دی مطلب زیاتره ټیم پر دغه شی ځای کړی دی او زه دوی ته دا یو سوال کوم یو دا ته دوی ته یو بلنه کوم چې ریکوست یو سوال کوم چې دوی دا شی زلج لیر چې دوی راسي عبادت خپل دینی حدیث ولیک مستنس یا یو کم شی سی حضرت صلی الله علیه وسلم یو سوال څه وکاله مخ کی ویلې دی مست سیاره دا شیس نتر کده دا داس دې کته وب په ولیاړ وچه نو هغه به ساده فرده یو مرز هغه سبب بجوړي سبب بجوړي کته چیرې پناس کې پدری کونډو چې داس نتر کده په دې کې تل کانسر بچاو جې لبلم دې بيماري زاغه یو دم انسان په غاړه کې پساو سی هغه دا ټیک خطرم کېدل شي بلم دې سي ډاکټرانو سره ډیر اوس ما زیر انفارمیشن ورکړي دي نو کچیرې موږ د سنس سات خپل اسلام تم توجه ورکو نو موږ نه پر د سنس ول بیا ډیر اسانه سي سر که څنګه چې موږ د هورو مخبل د ډیر مطلب ریسرچ کړی دي چې بهر مملک ولا خلک کم دي او د ټیم ټوټل قران د عمل لپاره نه بلکې د سنس سټډي لپاره دا شی دی نو ک چیرې موږ له کتابه دوی اختل کولای شي نو موږ بیا سره نه نس کوانه او مؤسسه دا په کار دی یو خو صرف د کول یو ویل دي د ثواب لپاره بلکې زه خو ما هر ځوان ته دا سوال دی دا مې شو دی زبون خپلم کوشش کوم ان شاء الله چې زه به اوس دی په ترجمه باندې دا کوم د قران ترجمه باندې د تفسیر څخه کم دی دا تفسیر په ډیر ژبو کې موجود دی لکه په پښتو کې لکه په انګلیسي ژبه کې ماته سمول تعلیم دونې ایڈوانس یو نو سمه یو چا د لپاره مسله هم نه ده سید اوس ځوانان الکان دي نو سبا سکولان کې ماته سر زموږ مشره اوس به خې بنتیا ډیره خراب شوې ده دغه وجه صرف دا ده چې موږ پیرنټس مو ته توجه ساغ نه راکې لکه څنګه چې په خو راکول اوس کزما پلان مطلب ابو 60 دی یا 70 دی هغه اوس ماته هغه پاغه شي کې دی خپل کلچر کې رلوي سوې دی په خپل ثقافت کې رلوي سوې دی خپل مذهب هم شو ورته معلوم دی او هغه کوم نسيات سي دی هغه په شتري کې ماته راکول شي لکه سينو سبب موږ پلرونی یا مطلب شاید تر ما غټ یا غزوانانی خپل زوی ته صرف سنس شي بس زوی ته سنس وای په سکول کې مارکس زیات واخ او ما په خیال سره مارکس اختر ضروری نه دی ما یو کې د امیر خان پرغه شي چې تاسو د پرغمن دی عمل کول هم ضروری دی ما د امیر خان یو ویډیو کتل هغه چې سکول انوینټیشن د تور کړو تر اوسه مطلب نو سکول ریزلټ دی د سې کلر هغه ډېر انفارمیشن خبره ده د صرف دا ویل مطلب اغه ټیچرز بارس پیرنټس مې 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 وټه مطلب ما زوی 95 مارکس اخیستي 95% اخیستي پانه
دول دا یو شی نه دی مې استاد زوی ته چې شپې زکړې دي هغه اخلاق کان ته چې شپې هغه اخلاق ته چې سهار زوی را لږه آیات دا ورته است بر تر پلانې زوی زیات مارکس اخی ته دې زیدې جوړې کته دا ورته ته بر پلانې زوی مینه احمد بکې او ته به دا غ شور سره کې دا کم شي کمزوري ده ته به هغه کمزوري ور پر کې چې زمان سب یقینا تاسو مجلس ډیر خوښ دی خو د وخت د کمیل وږي به موږ ستاسو څخه چې کم ډیر داسې سوالونه وو چې هغه پاتې سوي دي یقینا موږ به ستاسو سره بل پروګرام هم ضرور کوو چې په کم کې به تاسو ګران لیدونکو ته هغه شان هم موږ ښکاره کړي. په اخر کې د پیغام ټي وي په تسلسل سره او د عزم او اراده کم چې دا پروګرام دی چې په کم کې تاسو راغلي یاست تاسو وځوانانو ته و پلرونو ته و موندو ته څه پیغام ورکول غواړي؟ زه به مختصر نه ورته وایم چې هر ځوان چې کم دی دوی د خپل همت ناري د کې څه کم په حدیث کې بم ان شاء الله زه خو سدونې دینې لنم ته نه وي چې الله تعالی په هر انسان کې یو کوالټی ایش کیندا هغه کوالټی سیدا یعنی صلاحیت په دې کې پټ کې د کې اشري اصلیت پټ دی ماته مې مای کې د ډیزاین صلاحیت نه وي لیکن ما کوشش وکي هغه ډیزاین صلاحیت مزان کې پیدا کی بلکې زه اوس کوشش کوم زما د فاینل سټیج دا نه دی نو ما سټیج دا زه به ډیر ان شاء الله خدای کول شو ګریټ ته مزان رسوم ضرور نو هر ځوان ته هر پکور کسی پکم موش پر نیٹ معاشرہ کی زان ضائع کری دی مطلب غیبت کی اور اسلامی طور پر موش دا منع کی الیک هغه کوم یو تو کوم ډیر غټ نقصان دی ما ډیر ورځې د ټیم تر کړی به دوه غنټې خلو سره چنستل غیبت مې کړی بعد مې سوچ پکړی دا د خطا پال تو ټیم ځای کې دی په کارو استا یو ش کتاب کتل بیا الحمدلله زموږ د نن سبا اسلامي سکالر ډیر شل کړه تاریخ جمیل صاحب سي دی زه سار ټیم دفتر نه راځم پیغام ټي وي په پیغام ټي وي د 10 پروګرامونو دی بدل تډیر ش پروګرامونو دی سکالر سکالرز دوی راغواړي په دې پروګرامو کې دوی د خلید 15 شل منټ واوري دوی به د ګرد ورځ بیا دماغ دونه پازیټیو سي چې د خپل کار ته وجو دی ډیر ډیر مننه شرما صاحب لیکن اسی دی خپل ټیم د نه ځای کی کوشش ته وکي سونه چا دی مهنت کولې سي مهنت و دی ان شاء الله رنگ ضرور راړي یو د معاشري په خبرو کې د ناراضي لکه زسم مال مال معاشري خبر زړیر ځنه وایسته ون ما ته خبره و سم چې مول زمو د کلی زی ګوره ته سبق تعلیم سکه لیکن ما خبره نه کماند ما خپل کوشش جاري وساتم نن زتر دا زيره ورسلم ډیر ډیر مننه شرما ډیر شکریا تاسو ښه وردونه مو شو شاستو ګران لدونکو ته ډیر معلومات ورکړي مهرباني سر لیکن ګران لدونکو تاسو ولې دی چې شیر زمان صاحب چې د یو کوشنی کلی څخه راپورته سوی دی او د یو کوشنی کلی څخه د سبق ویل دی نن د پر کم ځای باندې دی او د عوامو د معاشره د لپاره څه کار کوي؟ شیر زمان صاحب هغه ځوان دی چې دی نه یوازې د خپل ځان لپاره بلکې د ټولو معاشره د لپاره په ډیر سختي سره دا قدم اخیستل دی چې کم کارونه دي کم شپکلو کې کیږي لکه د لاس کار لکه پر کالو چې کیږي لکه پر رخچینو چې کیږي لکه نور پر داسو لباسو یا پر داسو شانو چې کیږي نو هغه کارونه به دی و دنیا ته وشکاره کی هاو د هغه په بدل کې دی ته یو نرخ یو قیمت یو پیسې هم ورکول سي ډیر داسې زنانې دي چې هغه په کور کې ناشته وي بازار ته نسره وته لای کار د باندې نسره وړلای نو دی د هغه د لپاره کم د ان جی او چې دغه موسسه چې د دې ته یو فیلور کړی دی په دې باندې دی کار کوي چې د ځوانانو او د شوزو او د خوندو هغه شان یو بازار ته راوړي او دغه سدی ته یو قیمت هم ورکول سي چیرې کدا ځوانانو موږ سره نور هم په مشر کې ډیر سیلک شیر زمان صاحب شدي نو یقینا دا مشر به ډیر خوشاله او ډیر شایسته وي ګران لدونکو ما حبیب رحمان تراکې اجازه در بل پروګرام پرې د خدای فامان يا لا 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 يا لا يا لا يا لا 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 يا لا يا لا لا لنا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا لا لنا لا يا لا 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 يا لا يا لا لنا لا يا لا يا لا يا لا يا لا لنا لا لا لنا لا